सब्सक्राइब करें वीडियो और के लाइक करके बैक चैनल सब्सक्राइब करें। السلام عليكم زمرونو قندو زم ساسو خور پختنا د پختنا دینه ساس په خدمت کې حاضر یم د یو نوی پروگرام سره نن پروگرام د وزن کمولو باره کې نه دی نن سنور خبري خل رونو قندو سره شي زمرونو قندو یاد ساتي چې په خپل جون کې په خپل زندگی کې تاسو چې کلم باروسه کوي نو په دې دنیا کې د ټولو نه زیاته باروسه خپل ځان باندې کوي د ټولو نه اول په خپل ځان باروسه ساتي ولې چې د ټولو نه مخلص او باروسه من شي دی دا د انسان خپل ځان دی د خپل ځان خیال ساتي خلک د بچو خیال ساتي رور ساتي خور خیال ساتي مور د ټولو ساتي خود دې ټولو خیال ساتلو سره خپل ځان خیال ساتل مه پرېږدي بلکې د ټولو نه زیات خیال د ځان ساتي یاد ساتي زمونږ خویندو که تاسو په صحت باندې په سټه باندې روغ یې نو دا دنیا ټوله ستاسو ده هر څوک هر څه ستاسو دي هر څه کولی شي خو که تاسو په سټه په صحت باندې روغ نه یې او تاسو علامه کمزوري شئ بیمار شئ خراب شئ نو بیا ډېرې ښې ښې رشتې ډېر ښه ښه خلک چې تاسو ته بالکل ځان ځیګر وي بیا به هغه هم تاسو خپل اسباسو نه ویني نو ښه دا ده چې تاسو په خپل ځان بروسه ساتئ خپل ځان ته خپله همت او حوصله ورکوئ د خپل صحت خیال ساتئ او یو خبره بله ده چې ځان سره ضرور څه ناڅه نغدې پیسې ږدئ د ژوند ډېر اهم ضرورت دی که تاسو 500 ګټئ نو 500 نه تاسو د ورځې 50 روپیه دا جمع کوئ که تاسو 10,000 ګټئ نو کې نه 2,000 سایټه کوئ که تاسو 50,000 ګټئ نو بایکې تاسو 5,000 ضرور سایټه کوئ څه ناڅه جمع ضرور ساتئ ځان بغیر پیسو بغیر جمع مه پرېږدئ زما نور خویندو دا وخت داسې دی چې دا د مطلب او د پیسو زمانه ده خلک دي پیسې به ستاسو جیب کې خدای ویږي به درنه دی که درنه عزتونه به هم خلک کوي او جیب دا ستاسو خالي چې کله تاسو سره سم وي خو تختي به درنه دا خلک لری لری به ګرځي تا پوس بم نی پختنه بم نی خواله بم سوک نرازی نو دا بیر سوڑیر اهمیت دی انسان پا جون کی نو سه ناسه دا خپلی گتی نا دا خپلی کما مدن رازی هاگی نسه ناسه که دا خیلی لگه و کوری سم تاسو سیر تا کوی و جمع کوی نو پا سخ وقتی با تاسو محتاج نی مضبوط بایی او پا خپل زن بروسه ساته دوار ساته کلا هم چه تاسو دا تکلیفی مسئله خلق و سرمشیر کوی الله دیل وی ذاته خپل الله مخکې جړام کوي فریاد کوي سوال کوي مینت کوي زاری کوي جړه کوي کله د انسان مخکې مکوي دار څه د الله مخکې کوي الله پاک تاسو سره د زیاتی کولو والا هم چې کوم بدل لی هغه تن الله اخلي او ستاسو کمزوري ستاسو تکلیف هم تاسو نه اوچتوي تاسو له ښه سیل او ښه اجر هم درکوي تاسو له ښه ورځ هم درکوي نو کله چې څه مسئله د خپل الله مخکې جړه فریاد کوي سوال د خپل الله نه کوي چې څه غواړي د الله نه غواړي د الله نه د الله د شان په مطابق غواړي ځان د یو انسان عادي کوي ما محتاجه کوي ما عادت کوي ما انسان خپل ځان دومره مضبوط کوي دومره همت وکوي چې خلک ستاسو عادي شي خلک وایي چې دی نینو دا کار به زه څنګه کوم که دا راسره ونه درېږي دا کار به زه څنګه کوم خپل ځان دومره مضبوط کوي ګټه تاوان دا هر څه د قسمت خبرې دي غم خوشحالي دا په نصیبونو باندې پراته بس الله نه ښه سوال کوي ښه دعا کوي او یاد ساتئ چې کومه پورې ستاسو خپل صحت دی تاسو ټیکی په صحت باندې جیب کې تاسو سره څه ناڅه پیسه ده تاسو محتاج نه یې نو تاسو که هیڅ مسئله بنی دا دنیا هم ستاسو خو که تاسو سره جیب کې پیسه نه که تاسو سره همت او حوصله نه که تاسو د ټولو خیال ساتئ خو د ځان نه ساتئ د خپل صحت پروا نه کوئ او سبا راپرېوتئ نو بیا به دا ټول خلک نه وي ستاسو خوا کې بیا به یوازې وي به څو ورځې به وي څو میاشتې به وي څو هفتې به وي څو میاشتې به وي بیا به درنه ځي نو چې کومه پورې ستاسو خپل صحت روغ دی ستاسو په خپل جیب کې لږه ده خو پیسه شته در کومه پورې تاسو په خپل ځان بروسه او باور دی همت دی در کومه پورې تاسو صرف الله ته خپل جړه فریاد کوئ انسان مخکې نه کوئ در هغه پورې نه تاسو کمزوری کولی شي نه تاسو جوړولی شي نه تاسو خفه کولی شي هیڅ نقصان نه شي در رسولی که ستاسو خپل زړه خپل ایمان مضبوط وي نو یاد ساتئ زما وروڼو خویندو کوم انسان چې د انسان مخکې وژړل هغه به ټول عمر ژاړي کوم انسان چې د یو انسان مخکې سوال وکړو هغه به ټول عمر سوال کوي کوم انسان د یو انسان نه دغه وکړو که نه چې د انسان مال سره کړي یا مال سوکي نو یا به خوشحالي راکړي یا به غم والي څه امید وکړو نه به ټول عمر هم د انسانانو نه کوي هغه به هم دغسې خواري نو د الله نه غواړئ د الله په لار کې خرج کوئ په خپل ځان بروسه ساتئ
د ځان خکته لاندې خلکو ته ګوري، بره ته مګوري. کله چې سم کار کوي او هغې کې کم کامیاب خلک دی، هغې ته ګوري چې دی چې دم زما په شان انسان دی. دا دوه لاس اخلي، دا دوم دی، دا ذهن، دا سترګې، دا زما په شان انسان دی. که دی دا کار کولی شي، دی کامیابېدی شي، نو زه ولې نه؟ په خپل ځان همت او بروسه وساتئ. کله چې یو کار ته وړاندې شي او په هغې کې د ګټې 1% وي، نو هم همت مه ویلئ. الله پاک په سیکنډونو کې ټوله معامله ستا په حق کې راولي او په سیکنډونو کې د نړۍ مه کبر کوئ، مه تکبر کوئ، مه چا سره بد کوئ، خو مه د چا نه سوال کوئ. او همیشه د خپل ځان، د خپل صحت خیال ساتئ، په خپل ځان بروسه ساتئ، نو همیشه به کامیابی. او که لږې وي هم ټیک ده، خو ځان سره پیسه ساتئ. نن سبا داسې وخت راغلی دی زموږ ارد گرد چې کم خلک دي، نو تاسو یقین وکئ چې تاسو نه ارد گرد 100 کسان ناست دي، نو په 100 کې به 5 صحیح وي، باقي به منافقي. پیسه در سره جیب کې نشته دی او د چا مطلب نه پوره کولی شي، د چا په کار نه راتلی شي. نو پردي خو پردي، خپل خپلو کې به دومره منافقین ووینئ، دومره منافقین به ووینئ چې نږدې به در رانه شي. نو زما وروڼو خویندو، ځان سره سه ناسه پیسې ساتئ، د ځان ډېر زیات خیال ساتئ، د خپل صحت خیال ساتئ، چې کم خلک، کم خپل، کمې رشتې داسې دي چې هغه تاسو جړئ، تاسو له تکلیف درکوي، ستاسو په سترګو کې اوښکې راولي، تاسو له ټینشن درکوي، په سخت وخت کې تاسو یوازې پرېږدي، په سختو تکلیفونو کې تاسو یوازې پرېږدي، ستاسو په غم خوشحالۍ پسې کې تاسو سره نه ودرېږي. نو هغه خپل نه دي، هغه که هغه 40 ځله رشتې داران شو، خو هغه په خپلو کې نه حسابېږي. کم چې خپل وي، نو هغه چاله تکلیف نه ورکوي، یاد ساتئ. د حضرت علی رضی الله عنه چاته پوسټ وکړو، دا ما یو پوسټ ما له مخې راغلی چې کم خلک وایي چې دا خپل خلک چې دی، دوی سره ښې بدې مه پرېږدئ، یا دی پرېږدئ، ما یا دی نه ځان مه انغاړئ. نو چې موږ له تکلیف راکوي، نو موږ څوک وو؟ هغوی ورته وویل چې، دوی ورته وفرمیل چې دا څوک چې موږ له تکلیف راکوي، چې کم خپل خلک وي، نو هغوی چاله تکلیف نه ورکوي، دا یاد ساتئ. او چې کم خلک موږ له تکلیفونه راکوي، نو هغه بیا خپل پسه شو. او چې فرض کو خپل وي، واقعي خپل وي، نو هغه به چیرې تاسو په تکلیف کې نه لیدی شي، ستاسو سترګو کې به اوښکه نه لیدی شي. تاسو چې یو خبره نه یې کړئ، ستاسو خاموشي به محسوسوي، ستاسو مخ ته وګوري، پته به ولګي، دته به څه مسله ده، څه تکلیف دی درته، یا خاموش څه تکلیف دی، څه مسله ده، یکدم به ستا ته پریشانۍ پته ورته لګي. نو دا چې دي، نو دا زموږ خپل وي. او چې کوم په سخته کې نه وي، زموږ په پریشانۍ نه پوهېږي، زموږ په تکلیفونو کې موږ سره نه ودرېږي، زموږ په سختو کې موږ سره ونه درېږي، نو هغه د سره نه خپل نه دي. نو چې خپل نه شو، نو بیا به غاړه بندې ده، څه خبره. نو زما وروڼو خویندو، داسې خبرې وي، او نن هم دا کې شیرم کې درسره خپله خور پښتانه دعاګانو کې یاد ساتئ. او انشاءالله زه به خپل وروڼو خویندې، خپل ټول پښتانه خپلو دعاګانو کې یاد ساتم، چې چېرته اوسئ، د دنیا په هر ګوټ کې، هر ملک کې، هر ځای کې، په هغه لوی الله سپارم، د الله په امان.